دا علاقه چې تقریبا له منګ علاقې نه دون انتلره د بیخي ډېر راغلو تقریبا 15 ساعته منګ سفر کړی دی چې خالی په خسر کناو دا غر چې ویني دی غره نشاته د ایران ده ایران علاقه ده خواته مرز د ایران ده او 2 ساعته چې بعد خواته لار سیالت یونان ده خواته مرز د یونان ده او دا علاقه چې ده خواته هم چې د ایران عسكر پراته دي خامم ما مزدلګي دریږي چې او ده خواته د پوسټ ویني دا دا د فرانسې مرز ده خواته منګه مینس کې پراتی ډېر بهترین علاقه ده خښنه علاقه منګه پیدا کړی څلور مرکو مینس کې پراتی ولا خیر سره دره راواله پکې تو ونه مراواله ورسلارسه.